موږ ویلو چې کله د زړه رګ بلاک شي چې هغې ته څه وایي هغې ته موږ کورونري ارټري وایو. په زړه کې چې دا کم رګ بلاک شوی دی لکه دا ځای بلاک شوی دی نو دا به ته په څه طریقه باندې څه کې اوپن کوې که نه. نو تاسو ته وایي چې ټیکنیک دی له به موږ انجیوپلاسټي کوو. څه به وله کوو؟ انجیوپلاسټي. اول خو به دا موږ معلوم کړو چې بلاکیج چېرته دی. انجیوګرافي به وله وکړو. انجیوګرافي د دې لپاره کېږي چې ته په دې کې یو سټین یو ډای پاس کې یو کلر پاس کې هغه کلر په رګ کې رواني د دې ځای نه اخوا لاړ نه شي. د دې ځای پورې راغی که نه رنګ خو د دې ځای نه اخوا لا نل دې ځای ته ولي پوه شي چې دلته څه دی بلاکیج دی. څه دی؟ بلاکیج دی. د هغې نه بعد موږ بلاکیج معلوم کو دې ته به په سکرین باندې ګورو. په څه به ګورو؟ په سکرین باندې به ګورو په مشین باندې. نو دغه تاسو ته وایي چې دې کې به موږ یو داسې کیتیټر پاس کو یو داسې پیپ شانتي نری کیتیټر. صحیح شو؟ نری یو داسې ټیوب به پاس کو چې هغه ډېر زیات نری ا بالون ټیپ او د هغې په سر کې به بالون لګېدلی لکه دا کیتیټر دی. کیتیټر داسې چې دا زموږ سره یو هولو ټیوب شانی صحیح ده هولو ټیوب وي د دې په سر کې غباره لګېدلی. څه لګېدلی؟ خو دا غباره اول پړسېدل نه وي. د دې په سر کې فرض که دا غباره ده او دا کیتیټر دی. دا به موږ داسې وکړو دا به د یو رګ نه پاس کړو. د څه نه پاس کړو؟ خاص کر د دې لاس نه پاس کوي یا د خپې نه پاس کوي. د یو رګ نه به دا موږ پاس کړو. ا بالون ټیپ کیتیټر موږ به راواخلو چې په سر کې غباره لګېدلي داسې یو ټیوب یو کیتیټر به راواخلو. هغې ته څه وایي؟ کیتیټر ورته وایي. as fast in the artery in the side of blockage په کوم سیټ کې چې بلاکیج دی هغه سیټ ته به دا پاس کې د رګ پترو د ارټري پترو باندې به پاس کې دا ټول ارټري د یو بل سره کنیکټ دي که نه. چې کله دا تا پاس که نو کوم ځای ته به یې رسې بلاکیج په کوم ځای کې چې بلاک دی هغه ځای ته به یې رسې. لکه دا تا پاس کو په رګ کې د هر ځای نه چې دې پاس کو دا به داسې رواني دا چې رواني نو دا به کوم ځای ته رسي دا به راسي د بلاکیج ته په رګ کې دا روان دی دې ځای ته به یې راورسوي. دا غباره نما ځای دې څه ته راورسوو؟ دې ځای ته. دا کیتیټر دننه لاړ په دې له به هوا ورکو په دې ټیوب کې به څه ورکو؟ هوا. چې هوا ورکو نو څه شی به هلته وپړسېږي. نو کومه چې دا بلاکیج و دا یې د ځان څه کو ویوړی که نه دا تا ښه وپړساو نو دا بلاکیج یې څه کو دا یې کولاو کو بلډ روان شو. نو دا کیتیټر به موږ بیرته څه کو دا غباره به بیرته ښکته کو چې ښکته یې کو نو دا ځای کولاو پاتې شي. صحیح شو؟ او دا کیتیټر به ترې راوباسو. یا دا بلاکیج نه کور کېږي د هسې بالون پړسولو سره نو په دې بالون په سر کې یو میټالک رنګ وي داسې جال یې داسې یو جال رنګ وي د دې غبارې په سر کې دا رنګ کلک کي څه کلک کي رنګ او دا غباره څه کي دا دننه کي او دا وپړسئ. کله چې دا وپړسئ نو رنګ وسه څه شي هم وسه وپړسېږي. یا خو د میټل نه جوړي چې غباره موږ بیرته راولو نو رنګ وسه بیرته نه راځي نو هغه رنګ په دې ځای کې ونښلي. وس رنګ دا دی ونښت که نه دا یې ویوړ او رنګ ونښت او غباره موږ څه کړه بیرته هم ښکته کړه او رنګ دلته پاتې شو. دې ته وایي سټنټ. دې ته څه وایي؟ سټنټ. او بیرته ترې دا کیټیټر څه کړو دا ترې ریموو کړو نو په دې طریقه دغه کولاو پاتې شي. سټنټ پکې ولګي د میټل دا رنګ پکې ولګي او دا ځای څه شي دا کولاو پاتې شي. نو په دغه طریقه دې پروسس ته وایي انجیوپلاسټي. که چېرته دا ناکام شي نو موږ به د انسان له اوپن بایپاس سرجري کوو. اوپن هارټ سرجري بایپاس سرجري دې ته وایي چې موږ به د انسان دا کومه چیسټ چې دی په کوم ځای کې چې زړه پروت دی هارټ پروت دی دا به کولاو کړو دا کټ کی دا څه کی دا کولاو کی او دې انسان ته بایپاس سرجري وکړي. لکه دا ایوټا ده د دې ځای نه رګ وتی که نه ایوټا او په دې ځګین کې د دې نه زړه ته رګ ته دی چې دا کورونري ارټري ده. اوس دا زموږ څه بلاک دی نو په دې ځګین کې موږ داسې وکړو چې په دې ځګین کې بلاکیج دی فرض کړه د دې نه ښکته وینه نه ځي نو زړه دا ځای کار نه کوي. نو داسې وکړه موږ چې دې انسان لم د بل یو پاټ نه د یو بل ځای نه د دې انسان رګ راکټ کو د بل د خپې نه د لاس نه د څه ځای نه موږ سره والو رګ راکټ کو هغه رګ راوړي او دې ته یې ولګوي.